لومړی غواړم محترم مفتي صاحب ته یو ښه خبر ورکم. زما د ساينس په اړه پوهه ډیره محدوده ده، نو تاسې خواشیني مه کوئ. خو زما سره یو څه کامن سنس یعنی عام عقل شته. ګورئ، د خدای تصور کوم نوی تصور نه دی، دا د پیړیو راهیسې دی. دا ځینې مذهبونه 3000 کاله زاړه دي، ځینې 4000 کاله زاړه دي، خو انسان شاوخوا 10000 12000 کاله راهیسې په دې ډول شتون لري. او په هر زمانه کې څو مذهبونو شتون درلود. دا مذهبونه د جاهلانو لپاره نه وو. دا مذهبونه په یوې داسې ګریکه یعنی یوناني ټولنه کې وو چیرې چې لوی فلسفران زیږېدلي وو. دا مذهبونه د ایجپشنز یعنی مصریان وو چې پیرامید یعنی اهرامونه یې جوړ کړي وو. دا د رومانانو وو چې د هغوی آرکیټیکچر سینټ یعنی لومړی بنسټیزه اداره دیموکراسي وه، که څه هم محدوده وه خو بیا هم دیموکراسي وه. دا کار همدغو خلکو کړی وو. نو د دوی چې کوم جوپیټر یعنی د پخوانیو رومانیانو تر ټولو لوی خدای او راو زیوس په نامه د یونانیانو تر ټولو لوی خدای وو، دوی پر هغوی هماغومره باور درلود لکه نن چې یو مذهبي سړی پر خپل خدای باور لري. د عیسویت له راتلو مخکې په اروپا کې د جرمن قبیلو یو مذهب وو چې جرمنیک ریلیجن بلل کېده. د هغه یو خدای وو، یوه یې ښځه وه، 2 زامن یې لرل او یوه لور یې هم درلودله. کله چې په جرمني او بیا په ټوله اروپا کې عیسویت راغی نو هغه خدای، د هغه ښځه او ټول خاندان یې له منځه لاړل. نو که موږ تاریخ ته وګورو، خدایان زیاتره وخت بدل شوي دي، دوی تل نه دي پاتې شوي. او دا چې کوم خلکو به منل، تاسې داسې نشي ویلی چې هغوی جاهلان وه یا دا چې هغوی ته هیڅ نه معلومېدل. داسې نه ده. هغوی د خپل وخت ډیر وړ او با استعداده خلک وه. د خپل وخت ستر کارونه یې کړي دي. فلسفیان وه، ساینس پوهان وه، خو د هغوی مذهبونه چیرته ولاړل؟ د هغوی خدایان چیرته ولاړل؟ نن چې کوم خدایان خلک مني، تاسو ته څه معلومه ده چې څو کاله وروسته به څه حالت وي؟ موږ په اروپا کې ګورو چې کلیساګانې تشې پرتې دي. نو د وخت په تیریدو سره شیان بدلیږي. راځو مذهب ته. په ټولو مذهبونو کې یوه خبره ده، هر مذهب له تا یوه خبره غواړي او هغه د ایمان. د ایمان څه شی دی؟ د ایمان او باور ترمنځ فرق څه دی؟ دا خو ډیره بې عقله خبره ده چې یو سړی ووایي که خدای شته نو ماته یې وښیه. دا خو د جاهلانو خبره ده. ما خپله نارت پول یعنی قطب شمالي نه دی لیدلی، خو زه منم چې نارت پول یعنی قطب شمالي سته. ولې یې منم؟ ځکه که دا نړۍ ګردۍ یعنی ګول ده نو حتما به یو سر وي. ځینې خلک هلته تللي هم دي. عام عقل کامن سنس دا وایي چې داسې به وي. ثبوت شته، شاهدان شته، منطق شته. نو دا زما ایمان نه دی، دا زما باور دی. نو د ایمان او باور ترمنځ فرق څه دی؟ هر مذهب له تا ایمان غواړي او د ایمان مطلب دا دی چې نه شاهد وي، نه ثبوت وي، نه دلیل وي، نه منطق وي، نه کوم پروف وي، خو بیا هم ته باید هغه خبره ومني. دا دی ایمان. که په کوم شي کې لږ هم ثبوت یا شاهد وي نو بیا به هغه ایمان نه بلکې باور بلل کېدی. لکه زما باور دا دی چې قطب شمالي سته، دا زما ایمان نه دی. ایمان دا ټول شرطونه ردوي. نو بیا حماقت څه شي شو؟ که زه داسې خبره ومنم چې نه منطق لري، نه دلیل لري، نه ثبوت لري، نه شاهد لري، نه کوم ګواه لري، او بیا هم زه هغه ومنم، نو دا حماقت دی. لکه که سبا زه دا ومنم چې ایلان ماسک زما ورور دی، نو کېدای شي زه به ډیر خوشحاله شم، ډیر سکون به هم راته پیدا شي. خو که څوک راته ووایي وروره ولې دا منې، ثبوت دې څه دی؟ نو زه ووایم هغه خو امریکایي دی او ته هندی یې، نسل مجلا دی، تاسې خو کله د هغه سره لیدلي هم نه دي. او که زه ووایم دا زما ایمان دی، نو دا خبره څه معنا لري؟ د ایمان مطلب دا دی چې ته یې ثبوت نشي ورکولی. که ته یې ثبوت ورکولی شوی نو بیا د ایمان اړتیا نه پاتې کېده، بیا نو بحث کېدی، خبرې کېدې. خو په پای کې د نړۍ هر مذهب پر ایمان ولاړ دی. او د ایمان مطلب دا دی یو داسې یقین چې نه ثبوت لري، نه شاهد لري، نه کوم فشار لري. اوس که تاسې دا وپوښتئ چې دا کائنات چا جوړ کړل، کمال دا دی چې مفتي صاحب مثال ورکوي چې یو ټاپو ته لاړاست او هلته مو یو ګین ولیده، خو تاسې دا ونه ویل چې دا ټاپو چا جوړ کړی دی، یوازې هغه ګین
ته په کتو حیران سواست موږ پر ټاپو یعنی جزیرې حیران نشو ټاپوګان شته خلک پرې عادت دي همداسې دا ټاپو دی ستوري دي ګلکسیانې یعنی کهکشانونه دي دا ټول ټاپوګان یعنی جزیرې دي په خلا کې موږ دا ټول اخیستل شوي ګڼو یعنی مسلم به یې ګڼو موږ نه پوښتو چې دا چا جوړ کړي دي لکه تاسو د چوکۍ په اړه پوښتنه ونه کړه تاسو باید پوښتنه کړې وای چې دا چوکۍ د کومه راغله خو بس چوکۍ شته زما پیدایښت څنګه وشو آیا زه د پلان له مخې پیدا شوم آیا زه د زیږیدلو لپاره پلان شوی وم او که یوازې یو خوشبخته سپام نطفه وم چې له یوې خلیې سره ونښته زما پیدایښت تصادفي یعنی ناڅاپي دی او دا چې تاسو د انصاف خبره کوي نو انصاف له طبیعت سره هیڅ تړاو نه لري تاسو وایاست چې یو ورځ به انصاف کیږي خو انصاف یو انساني تصور دی په طبیعت کې انصاف نشته که زمری هوسۍ وخوري نو زمري ته کومه سزا نه ورکول کیږي که یو توپان راشي او شنې ونې وباسي او وی غورځوي نو توپان زندان ته نه ځي په طبیعت کې انصاف نشته نو طبیعت ته د انصاف اړتیا هم نشته طبیعت همداسې روان دی اوس که موږ ووایو دا وګورئ ما چې خواړه وخوړل ولې را سره داسې ونه شوه آیا هغه ته باید سزا ورکړل شي یا دا یو سیستم دی همداسې روان دی طبیعت بې انصافه دی انصاف یو انساني تصور دی نو څوک چې تاسو ته ووایي زه به تا ته انصاف درکم دا د انسان خبره ده دا خبره نه طبیعي ده او نه آسماني ده د طبیعت تصور او د انصاف تصور له یو بل سره نه لګیږي اوس تاسو ګورئ موږ ټول په ګډه د چپ لاس ډرایوینګ کوو یعنی موټر چلو دا څه دي ټول حقیقت ټوله نیکی ټوله شرافت دا دی چې ته چپ لوري ته موټر وچلوې که نه څه به وشي یا به ټکر وشي یا به حادثه وشي یا به څوک ووژل شي یا به ترافیک جام جوړ شي دروغ بې ایماني رشوت خوري دا ټول داسې دي لکه غلط لوري ته موټر چلول دا له پاسه نه دي راغلي دا موږ جوړ کړي دي لکه څنګه چې موږ د چپ لاس د موټر چلولو قانون جوړ کړي د انصاف تصور موږ جوړ کړی دی دا له طبیعت سره هیڅ تړاو نه لري زمری هوسۍ خوري آیا زمری زندان ته ځي نه هیڅ نه کیږي نو دا چې د نړۍ مذهبونه تاسو ته د انصاف وعده درکوي له دې ښکاري چې دا انساني جوړښت دی دا تصور له بل ځایه نه دی راغلی ځینې خلک وایي طبیعت په خپله خدای دی که داسې وي نو په طبیعت کې خو انصاف او تاسو وعده کوئ چې له مرګ وروسته به انصاف درکړل شي که ماته انصاف راکړل شي زه به ډیر خوشحاله شم خو زه پرې یقین نشم کولی ځکه چې زه ایمان نشم پیدا کولی همدا حقیقت دی چې مذهب ایمان غواړي دا په خپله دا معنا لري چې د دوی سره جواز نشته ښه که مذهب په اعتدال کې وي په بدلون کې نو هر مذهب به حتما په انسان کې ځینې ښې ځانګړنې هم پیدا کړي وګورئ دا ګټه ده هغه ګټه ده الکوهل یعنی شراب په ډیرو درملو کې کارول کیږي یوه تجربه په امریکا کې شوې وه چې کوم خلک اوږد عمر لري یو لور ته هغه خلک وه چې هیڅ شراب نه څښي بل لور ته هغه خلک وه چې یو بوتل شراب څښي تر ټولو اوږد عمر د هغو خلکو وو چې 2 پیګه یو خاصه اندازه د 2 پیګه شراب څښي او ورسره خواړه خوري خو بیا هم موږ شراب بد ګڼو زه یې هم بد ګڼم ولې ځکه چې داسې نه وي چې ځینې عادتونه وده ونه کړي نن که یو سړی یو ګیلاس شیدې څښي 10 کاله وروسته هم یو ګیلاس شیدې څښي داسې نه وي چې له سهاره تر ماښامه شیدې څښي خو ما تر اوسه د شیدو عادي نه دی لیدلی خو د شرابو عادیان شته دا هغه میلان تمایل دی چې د مذهب هم دی ځکه چې دا وده کوي لکه څنګه چې سرطان وده کوي لکه څنګه چې شراب وده کوي ځینې خلک به وي چې هغه په سمه طریقه استعمالوي زه یقین لرم چې زموږ مفتي صاحبان به هم له هغو وي زه له دوی سره په لیدلو ډیر خوشحاله شوم خو نن چې ته نړۍ ته ګورې څومره خلک تباه شوي دي په دې تباهۍ کې څومره لاس د هغو خلکو دی چې ایمان لري او وایي چې مذهب داسې نه وایي صحیح ده مذهب به شاید داسې نه وایي خو کله چې دا خلک مذهب وڅښي نو بیا داسې رویه یا سلوک کوي که لږ څه وي نو ښایي ډېره ښه خبره وي خو شراب په لږ څه نه پاتې کیږي په دې کې تمایل یعنی میلان شته
که په بدن کې یوازې 2 یا 3 د سرطان حجرې یعنی خلیې وي نو انسان سم پاتې کیږي خو هغوی 2-3 خلیې نه پاتې کیږي هغه ضرب کیږي. جاوید صاحب وخت پوره شو، وخت ختم شو. بس خبره دلته ختم شوه. زما سره هم د ویلو لپاره نور څه نه و. زه اوس د ځوابي پړاو ریبوټل راوند لپاره مفتي صاحب ته بلنه ورکوم. تاسو 7 دقیقې لرئ. ډیره مننه جاوید صاحب، ستاسو خبرې مو واورېدې. موږ ترې ډیر محظوظ شو. ایا ته پوهېږې محظوظ څه معنی؟ یعنی موږ ته ډیر خوند راکړ. اوس به لږ په منطقي ډول دا خبره وڅېړو. موږ غوښتنه کړې وه د مفتي صاحب څخه او د جاوید صاحب څخه هم چې عام فهم هندي یعنی اسانه ژبه وکاروئ، خو البته که چیرې سخت لفظ وکاروئ نو وضاحت یې هم کوئ.